السلام علیکم ټولو ورونو ته سلامونه. الله مخا د وبال لري صرف دا خلکو دپاره راغلی یم چې کومو خلکو به مسنجر باندې په واټساپ باندې دې ځای ته اړام کړم. والله زه د هیچ چا سم رابطه نشم کولی. ستاسو د وجې نه به زه لمبرې بدنوم. زما د کاروبار لمبرې دي بندې دي. ستاسو د وجې نه به زه دا واټساپ یې بندوم. ګوره تاسو ته ما تیات یری ووی چې ما ته میسج کوئ چې کوم ټیم کې زه وزګار یم برابر یم جواب به درکوم. لالا تاسو میسج وکړی بیا م رنګ نیولی څه غواړئ؟ زره چا نه سم نه غواړم. ما ته ولې دا دونه یو کلنګ هم ساز کړی دی مسلمانانو؟ زما د کاروبار لمبرې دي پوزې نه م راوستو د انسانیت نه ځان خبر کوي مړه. لږ په انسانیت باندې پوه شئ. خدای ماستې راباندې قسم دی ځان ته راباندې نور څه وایې؟ میسج وکړي وروره او بس بیا په سیرن خطې رنګ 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 نه ورکوم جواب. او چې ورکوم جواب نو هغه سړي له به جواب ورکوم چې د چا په لولنی تاریخ میسج پروت وي. ته ما ته اوس میسج وکړې او ته به ما کو نیکې. ستا نه مخکې ما ته خلکو میاشت مخکې میسج کړی ما چاله جواب نه دی ورکړی. میاشت شو ده جواب مې نه دی ورکړی. یوه نیمه شو ده. دا حل دی؟ دا انسانیت دی لر شئ مړه. دا خو تاسو انسان کو نیکې وایي سپېږمو لره ولئ. دا انسانیت نه دی. دا ټوله بېغیرتي او کنجري ده. زما د کاروبار لمبرې بندې دي ستاسو د لاسه. دا اوس څه دي؟ قسم دی یو غرنګ یو غرنګ یو غرنګ مسلمانانو سوال لته کو یار لږ قلار شئ بس دی. قلار شئ سوال لته کو بس دی. نه کوم د چا رابطه نه کوم. ما ته نه مشران د طرف نه اجازت نشتي وای نه به کېره چا سره رابطه نه کې. دا څه دي؟ دا وګورئ والله چې پوزه نه مراوستم قسم دی وای د خر مینه لته والي اوري. تاسو اوس د خر هغه مینه کوئ د خر مینه ته مه جوړوئ. والله اوس په ورته کینم ټک ټول بلاک کوم څه به وکئ. ټول به بلاک کوم څه به وکئ. دا اوس وګورئ والله چې شپه ورځ دقه یو غر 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 دلته وګورئ. دا لمبر دا بند دی ای مسلمانانو. دا زما د کار لمبر دی. دا بند دی د کار موبایل شلمه ورځ دی. خدای م پوهه که قسم دی بس دی. دا لا کوم انصاف ته یار کینای په قراره مړه. زما هیڅ چاته ضرورت نشته. زه له چا نه سم نه غواړم. ما معاف کوي. ما معاف کړی یاره. زه خپل هر څه په خپله کولی شم. په قراره کینای مسلمانانو. عتیق بای صحیح ده که نه؟ هله که د شپې دوه بجې نه ګوري درې بجې نه ګوري ټیم ته نه ګوري چې دا ټیم د خوب دی دا ټیم د ملاستې دی دا ټیم د مانځه دی دا ټیم به سړی کار کوي دا ټیم به سړی ګرځي وای د خر مینه څه د لتې والي دي. زما دوه لمبرې دي دواړه بندې دي. په واټساپ باندې میسج وکړئ وروره غر غر ستا رنګ ته زما ضرورت نشتې مه کوه رنګ. میسج ته مې د اجت نشتې مه کوه میسج. زره ته دا یوه خبره کوم سوال لته کوم یاره سوال لته کوم سوال لته کوم. قسم دی دا واټساپ پر باندې ختم کوي. په دې زما د کاروبار لمبر دی. په دې کې زما د کاروبار غونډ هر څه پراته دي غونډ ثبوتونه پراته دي. والله چې دا انسانیت دی. لمبرې زما بندې دي. دا واټساپ یو غر جوړ دی. قسم دی که سړی په پښتو باندې پوهېږي یا د پښتو نه خبر یا قسم دی کنځمم. والله چې کنځمم چې مې ونه کنځلی زه به د سپي زوی یم. دا تاسو وګورئ هلکه دا موبایل نشم آن کولی. صحیح ده دغلته موبایل نشم آن کولی. یو رنګ دی یو رنګ دی یو رنګ دی. خدایم غر که زه انسان یم خدایم د ایمان نه خلاص کا. زه انسان یم. زه نه کوم چا څه خبرې. د چا میسج نه اورم. نه چا ته میسج کوم. نه مې په چا اعتبار شته. قسم مې دې په خدای والله دا شلمه ورځ ده که نه وروره. د شپې غر د ورځې غر. انوره دې خلکو ته راشي ووایه سوال ورته وکړه چې ما ته رنګونه نه کوي دا میسجونه نه کوي. نه زه غلط لګیا یم انوره.
دا اوس څه دي څه کوئ ځه قسم دی بیا به م خولې چنګې نیولي هر یو رین کوئ ستا څه ضرورت دی څه ضرورت دی زما ضرورت پر ته ووایم بیا به وګوره بیا به یې خولې چنګې نیولي صحیح ده که نه صحیح ده صحیح ده که نه داسې والله که مې ته ووي بیا به لمبر بلاک کوي بیا به لمبر یې بلاک کوي قسم دی چې دا وایي خدمت وایي ستا څه خدمت دی که لمبر یې بندې نه کړي زه به د پلار زوی نه یم تشته خولو وایي تشته خولو وایي د خولو د خولو تش تخلو یی د خلو باس زما سمه کوي والله زره ته پیمانم چې دا کوم خلک وای وي خدمت تی وایا چې وای خدمت تی وایا دې خلکو ته زه خدمت ویم په الله مې د قسم چې لمبر به بند کړی وی شوي والله چې لمبر به بند کړی تش تخلو یی تش تخلو یی د خلو کینې په قلاره زم د خندا ځای موندلې یم وایه او خدمت دې سره بیا دې ریکارډینګ کړی شیر کړی دی وایه خدمت دې سره بیا دې سلپي وخت کړي شیر کړی وایه خدمت کمانه ته خپل خدمت وي بیا به لا پسې لمبرې بندې کوي والله چې بیا به لمبرې بندې کوي په قلاره کینئ زما هېڅ تم ضرورت نشتې زه په خپله الحمدلله ښه برابر یم الحمدلله نه راته مالي کمیش دی نه جاني کمیش دی نه بدني کمیش دی او زما چې کومه خلک وو او ما ته چې کوم خلک په کار و ماله راغلي په هغه وخت کې چېرته تلوئ چې په کوم وخت کې ما د سپي په شان جړل چې په کوم وخت کې خلکو زما په جړا پورې خندا کولې چې ما د خپل عزت دپاره جړل کوم ځای وایي زما هېڅ چا ته هم ضرورت نشته په ما پورې خپلو دوستانو هم خنداګانې کړي دوست راسه ناست دی راسه خوري سکي چې د دیوال نه شاته شي خاندي خپل رشتہ دار را پسې خنداګانې کړي زه څه ماشوم نه یم زه واړه لوبوم زه داسې خلک لوبوم نه مې چاته ضرورت شته نه له چا مختاج یم نه چاته سوال کوم زما زه هر سړی پېژنم هر سړی پېژنم هر سړی پېژنم نن سبا صرف دوستیم چې ده نو د پلیټه پورې ده او دوستیم صرف د مخامخه پورې ده چې د دې دیوال نه شاته شو پرتوک دی وباسي بیا را پسې لګیا یي ټولو پښتنو ته مې خواسته چاله دړه راز مه ورکوئ په هر سړي ملا مه تړئ هر سړي ته دوست مه وایئ هر سړي ته یار مه وایئ د هر سړي سره ورالي مه شروع کوئ لا ولې خلک تلي یو بیا ورسه دوستانه کوئ زمانه چې زیات پرتوک وخت کښې شوی دی نو په دوستانه کې وخت کښې شوی او په یارۍ کې په دوستانه او په یارۍ کې په ما باندې چې دی نو خاورې راړول دي ورور به راته ووایي بیا به دنه پرتوګ وباسي دوست به راته ووایي بیا به دنه پرتوګ وباسي دا څه دي دا اوس وګوره غر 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 زما د کار لمبر دی بند به کوي را باندې والله بس زما د کار لمبر دی والله چې بند به کوي را باندې بس دی قسم دی چې د کار لمبر مې دی بند به کوي را باندې والله چې بند مې کوي را باندې اوس په دا سیم را وباسم یو ټک په دې پاسو مات پرې کړم دا واټساپ پیسې ډیلیټ کړم خبره ختم نن سبا 1500 کسان یې والله حقیقتي دوست نشتی نه زه په چا ملا تړم زه په خپل ورور ملا نه تړم په خپل ورور نه دی ملا نه تړم په خپل پلار ملا نه تړم زه دقه یو سر یم دا یو سر نه رانه مخکې څه شته نه وروستې څوک شته او چې څوک سم کولی شي راشئ د ویډیو نه بهار یې وکړئ د ویډیو نه بهار یې وکړئ زه دقه یو شیز یم یو یوه ککری یم یوه بس ته لږ په قلاره کینئ لالا ټول له خپل ټیک ټاکو دپاره لګیا یئ دوستي دوستي نشتی که څوک زما دوست وی نو په ټیک ټاک کې چې زما خور او مور کنځله کېده کم دوست پې زما ننګ کړی دی ما دوست هم وپېژندو او ما دښمن هم وپېژندو وایي کله کله د غمونو باران ښیي او وایي خپل پردی پکې معلوم شي رحمانه دا ټول اوس د لایک دپاره راځي د پیمس دپاره راځي د لایک او د پیمس دپاره مه راځئ د لایک او د پیمس یاران زه پېژنم
د لایک او د پېم سیاران ز پیژنم انا په کوم ځای کې موبایل دې ولي کار نه کوي کور ته راشه او موبایل دې صحیح کړه خپل موبایل دې سم ما پی نشتی ما پی دا اوس پختانه به ماپ کوي پختانه به ماپ کوي پوه شوی په دې کې مشران دي دا خبره زمانه وستله دا مشرانو ته غوښتې را د قومي اسمبلۍ سپیکر به یا اسد قیصر به لالا په دې کې به دا پزلی حکیم د سواتی صحیح ده زما قصه ټوله ده سید بھائی په لاس کې ده په سواد کې سید بھائی په لاس کې ده په سواد کې زما قصه ټوله ده سید بھائی په لاس کې ده سید خونخیل ده سید خونخیل ده سید خونخیل وعلیکم السلام ټول مرګرو ته دا چې ما ته بلته په ریاض کې په دې لاره باندې دې دې طریقه امن والې سلوټ نه کوم به مخ می چا دي کوه هم وره دا خو هر یو سړی چا ته نه خی هم صرف تا ته وکړو هم وره دا جبه ده زل اول نوم ښکاره چې دا د کمې خاورې دی اوس زه ښکاره شوم چې زه ره دیر د خاورې یم زه به ره دیر د خلکو بې عزتي نه کوم خا لاول ما چاته کور نه خو کلی علاقه نه خو دا جبه ده جبه چې زه اوس غلط استعمالیږم زما ره دیر بدنامي ده زه خپل دیر نه بدناموم زه خپل دیر نه بدناموم او زه خپل دیر نه بدناموم دا جبه ده که ماته څوک کنځلې کوي دي که څوک په ما پسې ویډیوګانې کوي دي لالا موږ به د میډیا نه بهر کار کوو موږ به د میډیا نه بهر کار کوو او واو پوه شوې دا جبه ده اوس چې زه غلط استعمالیږم دا زما د پښتنو د دیر توهین دی زه د خپل دیر توهین نه کوم د زما ته خپل دیر ګران دی صحیح ده لالا واو ما له اول خپل کور کلی علاقه نه خوا صحیح ده ما خپل کور کلی علاقه له اول نه خو چې اوس کاره شو نو زه د خپل دیر خاوره نه بېزته کوم ښه واو چې څه شو دی شو دی او مخې ته به غلط نه کیږي نه د غلط سړي په کوټه کې ناست یم او نه چا ته لاس نیسم لالا نه راله چا د کوره راځي وعلیکم السلام بخشیر صاحب څنګه او دا مې ورور دی بخشیر پیژنئ پی ټی آی صدر په سعودي عرب کې الحمدلله زما کینګ دی زما ورور دی دا پیژنئ موږ به اوس خیال کوو د خپلو مشرانو حاجي حیات صاحب حاجي حیات صاحب زما مشر دی زه ټولو پښتنو ته وایم زما په غوسه کې هغه یاد کړی دی که نه خو حاجي حیات صاحب زمونږ مشر دی صحیح ده زمونږ د سعودي عرب د خاورې د پاره منډې وای ارسه کوي زما مشر دی او خلک د خپل مشر نه ګیله کوي کما و تار سوي لې زما مشر دی زما مشر دی صحیح ده ماته نن ماپی غوښتله د حاجي حیات صاحب نه په خپله مې دې غوښتله په خپله خوښه ماته غوښتله په خپله خوښه په ټیک ټاک کې خواله به ولزم انشاءالله او دا بخشیر صاحب زما مشر ورور دی او ماته دې ویلي چې د حاجي حیات صاحب به احترام کې زما مشر دی نو چې دا وته مشر وای زه به وته مشر نه وایم دا ماته وای ته زما کشر ورور یې نو چې زه د ورور یم دا وته مشر وای زه به وته مشر وایم او دشمن دشمن زما دشمن دی دشمن زما دشمن چې دی د دې بخشیر صاحب هم دشمن دی زما دشمن د حاجي حیات هم دشمن دی د پښتنو هم دشمن دی د افغانیان هم دشمن دی د پاکستانیان هم دشمن دی د ښو خلکو د خرابو خلکو نه زه مرسته نه غواړم د خرابو خلکو نه زه چا سره تمدار نه یم خا ما له چا نه د روپۍ سوال نه دی کړی نه د چا ورته ولاړ یم نه مې چا ته لاس نیولی دی نه به ونیسم تاسو چې څه بچ یئ که نه
نو ردی خلق په سر بچی دا واوري والله ردی بخشیر سب دل په سر بچی تاسو تاسو دا جهات تر په سر باندې بچی سوال دیو ته کوي دوا وته کوي دوا دوا وته کوي دوا الله دې ابال لره بخشیر سب ته زما وروري او زما ستا خبره ومنله بالکل مومن زمنګ چې کوم شبیر مومن دی داغه خبر از مال چې پرون کوم د دیر خلک راغلو زما د دیر دونه بل چې زما کوم ورور دی شرنګل سیدا او په دیر کې چې کوم ده نو زما په سواد کې سید بھائی سیدا تاسو اصل زما په عزت باندې خپښو یی او زره ته سلام کوم زره باندې فخر کوم زستا سو خدمتگار یم زستا سو کشر یم زستا سو د خپل خاور یم تاسو زما مشران یی او دا جی حیات صاحب نما وختي په ټیک ټاک کې بخنه غوښتل لازمه مشر دی او زه ته دلتم سریام ما پی غواړم دا جی حیات صاحب نه زما مشر دی او لالم خلک ګله د مشر نه کوي اجی حیات صاحب زمنګ محترم سړی دی زمنګ د مسافر منډه وای زمنګ د پاره چې کوم مړی د مسافر د کیږي پاغه کې منډه وای د مسافر په خدمات کې ور دیږي زما په خله باندې راغله د اخونزاده ماما خواله ولاړ وساتې د اخونزاده ماما جګړه شو اخونزاده ماما زما ورور دی ماما لقب دے زما ورور دے خونزاده ماما سیدا ټول دنیا پیجنی زوس شان بشانه ولاړم ولی خان فریدی جان حبیب نادر خان سواته حسین بھائی بل زمانہ نمیر شو وجاحت دا زما ورونه دی سید لالا او زما چې سونه ورونه دی زبر سره شیر کومه ما به خلق ته زبرک سره نیم خو دی بخندا کوله بلال لګي برګه انوره لګي برګه دغه رانه کې ته خو بنشتي بخشیر صاحب ها ته زما ورور سید ته ما ته ورور ویلې سکه شرور او تم شری ستا په وجه باندې ما د حیات صاحب نه ما پیو وخته سیدا اجهایات سب نما ما پیو ته ستا په خله باندې زمنګ مشر دی او باقی د زبا جهایات سب نه ان شاء الله د قل ته بدر زم دوانه به خالزو زم ما مشر دی او ما یاد کړی د خو خلک د خپل مشر نه ګیله کوي د بل سړی په کیسه کار دی او اجهایات سب تم پته را دغه سره بي تو وک سیدا بخشیر سب اجهایات سب درنګ وک خیر دی وای کرم بل بل دی کی الله بس بس خبر وک سیدا ټول مرګرو ته وعلیکم سلام ورونو زه چې منګ مخ کې ار سنگم خو زه غواره وسغه شانت نه يم مخ کې ما چا تخپل پلار نو خولې کلمې نو خولې علاقه مې نو خول دې کونیا نو زره مخ مخ کړم دنیا ته وزره دیر د خاورې ما او زه به کوشش کوم چې زنه پښتانه بدنام کم نه دیر بدنام کم زما د دیر ما ته قابل قدر محترم ما تخپل خلک دي زما مشران دي لالا د سلطان خیل او پند خیل د لوړ دیر د اپر دیر او دا آل خیور پختونخوا د افغانستان زه که د مینې محبت پیغام راوړم راوړی شم خو زما د خولې نه به د نفرت پیغام نه وي نه د افغانستان دپاره او نه د پاکستان دپاره صحیح ده ولی چې دا خبره زما دیر ته لاړه دا خبره زما مشرانو زما هر څه ته لاړه زه په دې کې خلک رامخې ته شو زه اوس ښکاره یم کور مې ښکاره دی دیر مې ښکاره دی صحیح ده پلار می ښکاره دی علاقه می ښکاره ده لاله الحمدلله او بل چې د کوم خلکو زما په کور پورې خندا کړله دا د نن نه دوه کاله مخکې وه ما کور ساس کړی 72 لاکھ روپۍ مې پرې لګول دي او څه تقریبا 80 لاکھ روپۍ پرې نورې لګي او تقریبا انشاءالله د 2 کروڑ خرچه پورې زما په کور راځي او چې زه کله پاکستان ته لاړ شم نو تاسو به بیا زما کور هم وینئ زما اجره به هم وینئ زما دوکانونه به هم وینئ زما ځانه کمره د میډیا لپاره چې کومه ده هغه به هم وینئ سیدا انشاءالله هر شیز ما جوړ کړی دی الحمدلله هر شیز ما ځانه جوړ کړی ما ته د وی خبرې کمې نشتی او زه خلکو ته هم چې کومه خنداګانې کوي زه نه ستا محتاج یم نه زه تا ته ګورم یو سپی یو د بې تربیته مور زوی کله اول د خندل نو زه ما خو به وی چې زه د افغانستان خلاف یم یا د منظور پښتون یا د بل یا د بل اوس ما غم پرېښودو د دینه پاس چې ما پورې خاندنو ته دی کم اصل پلارو دی کم اصل مور نه پیدای دی وی بیاسیت خزې زوی دی وی بیاسیت مور زوی نو زه تاسو له جواب درکول نه غواړم زه تاسو بلاک کوم چې کم کم سړی خندا کوي زه د هر ویډیو نه پاس زم بلاک کوم وای ګورئ کسل یې مې بلاک کوم او کزر یې مې بلاک کوم وای شوی
کسلی هم بلاک کوم او کزری هم بلاک کوم وام ریدو کسلی هم بلاک کوم او کیو لاکی هم بلاک کوم وام ریدو اما ترنگونه مکه وای زما مساله دقه مشرانو تا والا شو ده په سعودي عرب کې چې ده بخشیر سر ده زما مشرور ده زما مساله را ده سره دا خونزاده ماما سره ده سره او دا جهایات سب سبی انشاءالله صحیح ده په پاکستان کې د سید بای سره نه زما د پلار سره زه ښکاره خبرې کوم نه میره تره سره نه په پلار ملاتړم نه په تره ملاتړم صرف او صرف سید خونخیل په سواد کې ده او دا هغه خاندان په ما باندې ننګ کړی دی زما غونډه مسله هغه ته واله ده د یو تن نه پکې شرکت نه غواړم که مال لګیا مې زه ذمهوار یم که روپۍ لګیا مې زه ذمهوار یم که کروړ لګیا مې زه ذمهوار یم او که لس کروړه لګیا مې زه ذمهوار یم بس ته وروره دلته راته رنګ وکي وایي زما ورورې زه به ورته وژاړم چې زما د عزت لیلام کیږي هغه به راپسې ویډیو وکړي وایي ما ته یې ژړل دی وایي ما په خلکو والی دی وایي ما په خلکو والی دی ته به د خپل عزت دپاره سوال وکړي سړي ته به وژاړې چې زه ته ما معاف کړې او هغه به بیا راشي وایي د ما په خلکو والی دی وایي دا یې جړا ده بچیا په دې کپړو باندې ته داسې ګوته نه شي ښودی داسې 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 غلط کمنٹس والا بلاک کوم نه پریدم خیم برابر یم الحمدللہ اوس ورست ورځ برابرېږم ماشاءالله وګورئ سر یخته مې صرف نه دي غوړ کړ اورې نور با ماشاءالله برابر یم ورست ورځ برابرېږم خو که دې خلکو لږ پرېښودم دې واټساپ باندې چې دا کومه خلک کالونه کوي دې خلکو ډېر تنګ کړی یم دا وګورئ دې خلکو ډېر تنګ کړی یم چې څونه خلکو میسیجونه کړلي که نه دس دس هزار ریال لاولېږئ شاباس تاسو زما ضرورت وایئ خدای دې کړي چې زه پرې اور ولم لس لس زره ریاله راولېږئ شابه قسم دی که بیا لمبر اوچت کړي راولېږئ لس لس زره ریاله راولېږئ خدای دې کړي چې زه یې په ډمو لګوم جومات لی لېږم مدرسې لی لېږم سړک لی لېږم غریبانان لی لېږم نه یې لېږم راولېږئ لس لس زره ریاله راولېږئ شابه لس زره نه پنځه پنځه زره ریاله راولېږئ شابه راولېږئ تخته مړه تختی دا دا وګورئ دا لمبر بند دی دا بند دی بند دا زما د کاروبار لمبر دی نو خدای دې دا خلک غر کې دي ته وګورئ دا لمبر په دې کې بند جیز زیرو چارج نور څنګه دی تازه سوای داجی سوای اسپیټال ته بوځي ستوري انور خبره لرس ته بارې ته ما ته ودلتي وګور راشه ته څنګه دی نو څه چالو کنه چې بیا ورشو یال دوه زدا وګو ولا لین نه ده دا واتس اپ په زه بندو موري دا یو وای وای د چا په غین څه سختر چې تاته دغه کوي لکه زه ته سوال کوم ما ته مه کوئ ما دا نه دی ویل چې د چا په غین سختره مه کوئ راته رنګ راته مه کوئ میسج راته مه کوئ
الله دې خیر کې، الله دې رحم کې، بس چې څه کوئ اوري غلط کوئ.